کام دوستانو شروع لایف سترګ په سترګرالو تاریخ شکوم ده 26/11/2022 او په دې ټیم کې مزه ده خواجه ترور کونسلر اختر بیگم سناستم ال خبرې کې تفصیلی او ټول ویډیو چې ګوره په غوره ګوره کام کې سم مسله مسائل دی ابو می بی بی ای او د سو وکګانه چې وشو په هغه می بی بی روشنایا چی خوښ وي او بل خبره ده دا چې په دې هغه کې جمعتونو کې اکثر ملنګانان راسی جمعه پرستنه د بازار ډاک وي بی بی مو په هغه پسې هغه کې نو چې کومې خبرې می بی بی دي اته اوسوره لایک کوي شیر کوي بی بی شروع شه پسې بسم الله الرحمن الرحیم زه اختر بیگم لیډی کونسلر خبرې کوم د کوټلی کلا نه سلی خان او کوټلی کلا مو یو خلک دی زه ډیره ډیره خپه یم د مو په کوم کې مړی وشي پولیس یې پوښتنه نه کوي بل مشر نه روتي چې کړي را دي کړي بېغا وشوه چې موږ یې پوښتنه وکړو په دې هلک ډېر خلک خپا دی بی ګنا بی قصوره دا پاته تر نن سې ونرګي چې یا دو دسې شوی دو دس شوی اے تونی نه لرې نه دی انځر سره شیشې پرتی دي زلونه مو کتلې زه په غیر دې نه ډېره خپا یم بل په دې کړي کې د هغه ته خلک روتي کبور ته هلکون دا دې مو نه دي خوښ هرې کوڅې کې ګرځي نن څلورمه پنځه مرده چې یو هلک دوه ماشومان چا وړي دي مو یې کړي نه دي وړي کور ته نه وړي په بورکا کې یو سړی ګرځي پاتې نه لګي چې خپل نیکه پردی دی څه شي ته ګرځي مهرباني وکړې اول مې سلام دې ولایت خلکو ته دی بیا مې دې بورنی خلکو ته دی ناروې ته مې دی امریکې ته مې دی پوری روری کوم بختیه ټولو ته مې دا هغه دی چې د خدای او د رسول په نامه کې چې تی پاک یوت کې نه دې موږ ګیستا نه موږ بکتا نه مو هیټتا کوم دی او په سر اخیستی دی حالونو ته خللو شي چې په هغه دی کې تیز تیز پچاس پچاس لاک روپۍ کوي نو کوم کې دې هرې وسړ په کور مجمع یو دې پکې چرکې دي ولیما مې بی بی یادی چې کوم ولیما ته خلک سي ولیما ورته یادی بی بی مترو ولیما چې کوم دا نو کور په کور مجمع سره دې چرګا نو لږ غوړي دې خدای او دې رسول دې پوره شي چې دې کړي کې ته په چې په ګونه وکې ویلې دو کوم په او باندې په سار دې بلې زنانا روسي پاتې نه لګي چې شي دې کباتې جمعتونو په خوري کې کینی ار سره پرتګ نه د سر کوجي چې موږ ته پیسې ورکړو پیسې نو ویلې د چې خپل مځکې سړی روتي نو خپل مځکې چاته ویل کړي خپل بچي وتا ای موږ دې کړو بي ذات یو شوې دي مشکل غټ د بوشو پوری روري خو مشر نشتا نو دې خدای او دې رسول مړي وشي په دې قوم کې چې کوم خلک دی راځي نه کابر ته تي نه دوات تي خیرات ته تي زکات ته شدي شري چې دی نه دي شدي شري بل چې نکوي دې پکې وي کبرن ته یو نسی خا می بیا کورونو کې خلک وسی دای دې سره بل په دې کورونو کې کوم خلک په دې کلو کې وتی می باندې وکې چې په هغه خپل پیسې کې دې آ پیسې د خپل ژوندون ته تي په دې زه خوشاله شم د خدای او د رسول په نوم باندې چې نه غوړي تکي پارشي په څه کوي زه شته دوته ما زه کوم کوم تن تراسمه ای مو سه ته دا واس مې کې چې روڅاتو ته په مخ کې شاو زه په څه کوي دمره ګرونه ګرون جګړې بلې دي شګه روله یې مخکې نه ته اډر رولو چې هلکه ګوره ډي سي روانه ده هغه ډي پي راتي روتي نو دي کپرو کې بروتي آر یو پولیس چې بیا آر سي چې کړي نو نور څه څه بیا ما بي بي دلارې کوسې چې دا کومې نه موټر سایکل یې هغه چې اډې نه روان شي بي هغه هغه داسې خروپې کړي چې ټولې موتې ګوډې کړي ټیکټرې باندې شوې ګوډرې ولګېدې ګوډرې بیا لرې کړي نو چا پیدا دا ای مو کوم پیدا که مو کوم ته تاون ده څو مشه نشته چې دوه بلی مولا ریږي ټولې لارې مو ته ګړې دي ای مو ته خټک نومي هیڅ ایزا دولت ایستا خو عزت نشتا چوټ انګلند خو تبو شو چې ام مړه دې چې کیږي په سلی خونې کې ویلې اره تو څه ویني نه ابلز بی بی نرمه نه مړه راغله او ا دې مو تربور می راغله وزیر قبرونو کې شوک نه وزیر ګل مې یو قبر ته نه دلو جنوزو ته نه چی قبر ته نه چی چیزونه مخوري نو دوه ویني نو په دغه معنی ولایت ولړه رګیلا شکوا او په دغه معنی زه ډیر ډیر رګیلا منه ما چې ډیر نه راځي سړي نو شه ډیر راځي زکوتا نو د خدای او د روشا چې دوی خلک ته له دوی خبرې مې مړې نور څه ما
ټول تمه دا وټلو هغه تو دا چې هغه مرته نه دره کړی کړي مې شیر ته وی چاله کایو شو موبایل ته وله یاله کوم مینوالو دا مترو د پاره زه خوښ کوم کایچا موبایل کیمرې وی از غایونو بیبی ته میراسته که دا خو پکې خالق بینی مو بل څه خبره کین اگې د پاره ته خوښ کوم مشکلونه کنه وښنه بیبی ته ته ما په مخه مشاو په الله بیبی دا غاده نه پاتې شو پکې کنه دا پویم د کوم د کوسل اند نو هغه پویم د کی چی دی اپ یو برستې سنتر خوښو نه میکې ډی سی پکې دا غنه ته چې موږ تنګې چی بس دا درخواست نه دی دا درخواست نه دی نو خپل خدای کړی ولا بیبی په مو بل لګای دی خپل کلیزات بخده ما خلی ما کوي اخور غریب شیرین نو دوریږي نو تصبه ما پرې مې سوي لور دخ دې نو بیبی نور خبره ده او ټوبل خبره ده ورته کوم بل خبره بیبی زو دا برینیاو په مقصد پوي کې چې دا کورونو کې کوم موسی دا بکری ور کوي هاري وساره بکری دا چې کوم بار ملک مرګري اي او بیبی مې زکه نه نه دي ابو ټول تل خوت رخلي او ابو جوبتون ته ور کوي نه بیبی خبره مې دا اوره چې جمعتون ته په خور چا وبري او بل چې تاسو چې ته لون د شپې ته لور شي چې تاسو نه پیسې اخري کو چې بلالي مو پری دي پشپا پیسې یې کورونو کرے اخري نه مينو 2000 روپيه مې چې پکې دي ابو جمع کیږي اب خپل خپل جماعت ته ویل لگا پانډ په شکل بوشینو او د کری کې او پاپ پیسې په کور اوسې بولو د کوم درې خلو کې چې جماعت روان کړي اپ پزول شه ها بیبی دا ته چې څنګه ها ابو ار کلا چې بي چې دا جوړ شي به بیا هغه چې د موږ وطن د موږ نه میټو او دا لیکل شي مې لري کدا ډیر کو به نو مو ته په کابر غول وکي بیبی می صحیح خبر لون د درې خلو جماعت خبر او کوم مدرسه بیبی شروع ده کور په کې خیر سره شروع ده او لون د تاسو کریم مدرسه صد هغه کې خل هغه ته پیسې لګیل او بیبی نو هغه کې هغه ورسو کا خپل بچ هغه پیسې دي دغه تبیر کی او هغه جماعت سبوت بیا وای چې د مولم دکړه دا مولا د خپل دکون ته جوړه حالاله پټونو راخمو کې بس خبره مې بيبي سپوز وکاو چې بيبي ته پاتو نو هغه خبره یو کا بل دوستانو چې کومه خبره مې ترور کړي چې دا کوم دلته برینیاو پسې دا خبره وکړو دا غلطه ونه کا زکه چې نن سبا تاسو چې چا کوي خلک ته کور نه ورکي هغه ته بیل مو ته ایبانو ته جوړی روتي مو ته څوک جوړا راو شړی کنه مو ته څوک بوتو نه راو شړی کنه هغه ته په ګرګو سمون وتی زه ته اوس یم چې مو ته استرو خالګو هغه راو شړې نو پې چې زی په نوم دې خپل یره بیبی په کلو کې ډېر بیماری ده خور غریب تو ته راشي بس دې خپل کلو ولا بیبی تو ته زمينه مچ هر واده ته راشي تو مونږ هر لکه ترون مې دا خبره بالکل درست او کج مينوالو تو سه کوم اوره بیبی مې دا خبره ده که صحیح ده درې در نیم زل نو پې وی موټولې په نوم دې خپل بالکل بیبی مالی دې دې چې تو راو شړې زی مخونه کوم نه خرڅوم چیزی په نوم دی خدای خلک بیبی دې کې ځنې خلک داسې بیبی دې کې ځنې خلک داسې چې وایلی به خرڅی ما ته پاتې کړه په 2000 په 3000 روپیه خرڅی نو دا زیاته نه ده بیبی ما ته در شړی زی ویل کو یو مې بیبی ته موبایل په کې راسته چې سو خوې ساتي رشید الله ده ته خواست کوم چې صدر صاحب ته ورته موبایل غو نه خو دې را خپای ما مو ته مخ کې لوس نه دې کړې نه نه اوس په درته وکی بس دا خبر چې ورشي نه نه بیبی دا خبر دې ورشي دا په موبایل لګا ده رشید الله ده بیبی ته می موبایل غمو کې د نت والا چې خبره کوي او کله کله په کې ویډیو خپل ځان ته هم کوي ځکه چې خالق هغه کوي او بل چې کوم ده چې کوم ولایت کې دی امریکا کې کینیډا کې کوم مرګري نو په خوښ ساتي نو سلام دې ترنا نو په خو امریکا ټول وطن ته دی دوا سلام خو دې مې دي مسافرو سار نه په در کې ورچید ګل مې دي الله جوړ کړي امين چې ټول بیماران دي دې خدای جوړ کړي رشید دا عثمان ادا بیمار دی عثمان ګل دا بیمار دی لمه ورو عثمان ګل دا عثمان ګل دی عثمان ادا خدای جک جوړ کړي ټول دې خدای جوړ کړي رشید ګل دا نه رشید دا هم دی رشید مې دي الله جوړ کړي په مخه مو شاو په خو بعد بیبی ته مې نو پیو دی هغه ارسو کې و سلام خوشاله بواده واسه پاکستان زنده باد پاک واچ پاینده باد